د غزل مطلع رس ده چې باران وریږي ډیوه مړه ده تکه توره شپه ده باران وریږي ډیوه مړه ده تکه توره شپه ده او یو څوک په زړه مې راخوره ده تکه توره شپه ده او واوره وریږي د ښکلا په ننداره یمه واوره وریږي د ښکلا په ننداره یمه هم د کوټې یره راسره ده تکه توره شپه ده او یو زه د خوب لارې سارم ډډې په ډډې اوړم یو زه د خوب لارې سارم ډډې په ډډې اوړم نوره دنیا ټوله اوده ده تکه توره شپه ده او بهر په هر لورې ښه ډوبه خاموشي ده خورا بهر په هر لورې ښه ډوبه خاموشي ده خورا دننه زړه کې هنګامه ده تکه توره شپه ده او د چا تصویر مې په خپل زړه پورې نیولی دی او د چا تصویر مې په خپل زړه پورې نیولی دی او د اوښکو لویه سلسله ده تکه توره شپه ده او تا به چې وې شپه وې باران سیلۍ ساړه وې او موږ تا به چې وې شپه وې باران سیلۍ ساړه وې او موږ راشه نن هغسې موقع ده تکه توره شپه ده او یو لیونۍ لاس کې ډیوه ځان ته خیرې کری کور یو لیونۍ لاس کې ډیوه ځان ته خیرې کری کور د برچم لویه هدیره ده تکه توره شپه ده او څنګه بېغمه به اوده وه خو چې شوه مینه څنګه بېغمه به اوده وه خو چې شوه مینه څنګه جړېږي په سجده ده تکه توره شپه ده او مقته ده چې جام پسې جام او په بل جام پسې بل جام رفیقه جام پسې جام او په بل جام پسې بل جام رفیقه یو لیونۍ دی میخانه ده تکه توره شپه ده.